شروع په نامه د رب ذو الجلال چې ډیر بخونکی او غیرتی بچا دی. قدر منو کتونکو استاد کوربه جلال صاحب او کیمرامین ساجد فوټوګرافر دی موجود دی دا وخت مردان کې. امیر خان لالا سره ناسی یو ډیر مینناک انسان دی، یو خوږ انسان دی، سره جی او پند دی او هغه پانی منګه مجبور کړو چې دلته رالو دوی له مردان ته او تاسو ته ښایو مخامخ کوي. تاسو سره دوی یو آرټسټ دی، په خپلو ګوتو باندې په لاسو باندې داسې سیزونه جوړوي چې هغه زموږ د سوچ نه هم بهر دي. تاسو ته په سکرین باندې دغه پوټیج چیلیږي، دغه څومره چې د کانو نه جوړ شوي اوزار دي، دا سیزونه دي، سامانونه دي، د هغه کې د تخبۍ کنډرات هم دي، چونکې امیر خان لالا راغلی د تخبۍ نه دي، د تخبۍ کنډرات دي پکې، د دوی پکې یو کور دی مخکې ایم جوړ کړی، ډېر داسې نقشې دي. په دوی سره خبرې طریقه د هغې والي سره خدا، چونکې ټول د دوی د لاسو جوړ شوي سیزونه دي. امیر خان لالا ټول ناول خو په دې لنډ تنګ وخت کې موږ ته ټیم راکړو، نو د هغې دپاره ډېره مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو د راتلو ډېره ډېره مننه چې تاسو راغلی او موږ لم ټیم راکړو. خوشحاله شي جی. دا راته وایي جی جی عمر هم څومره دی او دې سره هم شوق د بچپن نه و که نه؟ اوس څلور پنځه کاله مخکې داسې وړاندې وروسته خبره ده جی. دې دا اوس زما عمر چې کم دی نو 63 سال زما عمر دی، او دې فن سره زما مینه، محبت، لگن او هغه شوق چې کم دی دا زما د وړکوالي د لڑک پن نه، د اسکول د ټیم نه، هغه وخت د اسکول د وخت جی ډرنګ به ما ډیر په خوش شوق باندې دغه کوم. تاسو کلاس کې نور مرګرو نن تنګ و چې یاره مالم ډرنګ جوړ، زما به د ډرنګ پرچه به زما کو دا نورې پرچې به ما په ګنټه نیمه کې مې ورکړلې، د ډرنګ پرچه به ما په دوه درېو ګنټو کې ورکوله، ځکه چې ما خو به خپله پرچه دغه کړله، خو بیا به د کلاس روم ملګرو له به مې بیا جوړولي، نو هغې به بیا زما ټایم ډېر زیات واخېسته. دا شوق هم څنګه رالی جی چې ته په ټلویژن هم کتلي څوک داسې که نه به داسې څه خیالي دنیا ته لاړې چې یاره داسې یو پن او بیا پټری وکړه او کامیاب شوې؟ دا خو ما په هر انټرویو کې او هر دغه کې ما ویلي دي چې زما یو کزن و هغه په دې زراعتو کې و، نو هغه به د دې زراعتو د کیړې مکوړې د فصل دشمن کیړې مکوړې او دوست کیړې مکوړې دا به د خټې نه جوړول هغه کیړې مکوړې، نو هغه به چې ما قتل چونکې زما شوق و دې سره، نو چې ما به هغه ته کتل هغه به وله بیا هغه رنګونه ورکول هغه دغه به کول، نو فنکشن به د هغې کو، نو هغه زما ډېر زیات به خوښ به شو. نو ما وی چې یاره کاش چې دا دنو کولې چې دا ما کولې، نو بس بیا چې بیا انشاءالله چې زه دغه ته شوم های سکول ته، بس بیا ما ورو ورو ډرنګ خو مې کو د وړوکوالي نه مې کو، دا تصویران مصوریان ډرنګ به ما ډېر زبردست ډرنګ به مې کو، نو بیا ما ورو ورو په ګټه کې په ساری په خټه کې مالوچو کې به مې سندریانی مندریانی جوړولي، په دروسه کې به مې جوړولي، هغې نه ورو ورو بیا ما په ګټه کې کار شروع کړو، او الان کې چې د ګټې کار ما چرته مې نو کړی روان اجاړ به مې جوړو، خو هغه شوق و، نو دا هغه شوق دې دی ته رورسولم چې یاره بس دوه کسان ورته اوس خو چې یاره ښه دی. نه بالکل ستاسو وار ډېر ښکلی دی. ها بیا دا راته ووایي تاسو داسې کوم کوم سیزونه جوړ کړي په دې سکرین دې کتونکو ته چلیږي، هم داسې سیزونه چې ډېر مشهور یا د بهر ملکونو یا پاکستان کې دننه، دغه هم زموږ کتونکو ته ووایي چې یاره دا سیزونه ما جوړ کړي. زما روجان چې کوم دی هغه ډېر زیات د کلچر سره دی، او بیا په هغې کې په کلچر چې زمونږ کوم دغه پخوا چې کوم زمونږ کوم دغه سامانو د مدورب سامانو که دغه سامانو هغه ما ټول هغه جوړ کړي دي چې هغه یا غیب شوي دي یا غیبېدو والی دي. غیبېدو والی به ورته دا ووایم چې اوس لکه ټانګه شوه، ټانګه تا تر اوس په ختمېدو ده، تقریبا دوه څلور کالو کې به هغه که پاتې نو هغه به هم ختم شي. کویې دی، کویې خو بس ختم شو، هغه خو په بانډه کې تا ته نه ملاوېږي. دغه شانتې زمونږ دغه کې
کلچر چې کومو زمو د زمیدارې سامان چې کومو زمو د زمیدارې لین کې پاګې آرټ هوا آرټ لاړ ختم شو او نیو کل آرټ بیخي نه پیژن چې دا آرټ لاس شته دغه شانتي د آرټ سره ریلیټډ نور سامانونه دي هغه څوک نه پیژني هغه مم جوړ کړی دي د تخبه جرنده وا هغه یو حکومت راغی هغه بیا هغه جرندې روانه کړله هغه ما بیا په ګټه کې جوړ کړله چې یاره د منظر نه غیبیږي نه چې سبا یو ماشوم را دغې چې هغه وایي چې دا څه دي چې ته ورته ویلی شي چې دا مخکې پخوا چې کوم دي په تخبې کې د اوبو جرنده وه دا هغه جرنده ده داسې لاټین شو لاټین اوس لاړ ختم شو تقریبا نو داسې ډېر سیزونه بې شماره سیزونه په سوونو سیزونه ما جوړ کړي دي په هغې کې نوي د دور سیزونه هم ما جوړ کړي کلاشنکوف شو دا تماچی شوی توری شوی ټوپک شوی توپ شوی کینن چې ورته وي نو دا ټول ما په ګټه کې محفوظ ساتلی دي دغه کړي چې راتلو والا نسل چې کوم دی چې هغه دا وپیژني چې دا زمونږ د مشران دا استعمال زبردست الله دې وکړي چې ستاسو غونډې خلک زموږ په پښتنه معاشره کې ډېر سیوا شي چې مینه خوره کې محبت خور کې او بیا داسې کار د پښتنو دپاره وکړي چې مرګ خواسم یو ځل دی او چې د مرګ نه پس بیا موږ دغه مشران یا د دنیا نه لاړ شي بیا دا چې نوی کل دی د هغوی د لاس هغه نښو ته چې ګوري نو چې په خټو کو کې یاد کړي امیر خان لاله ډېر پښتانه دا وخت تاسو د زموږ د سکرین په شیشه باندې ګوري اخره کې ورته میسج څه ورکوي جي ستاسو نو میسج سره میسج خو مو دا دی نوجوان نسل ته خصوصا نوجوان نسل ته چې تاسو را پاسي وګوره دا کار وګوره که زما کار خوښ زما دا کار وګوره که د بلم خوښ شو اے په مالوچو کې په خټو کې کار شروع کې خو شروع کې ځکه چې مونږ د خپل کلچر چې کوم دی خپل د درود دستور چې کوم دی که دا مونږ غیب کړو مونږ به بیا د بل دغه ته کلچر به اپناوو نو د دې نه دا خبره ده چې مونږ خپل دغه مونږ خپل چې کوم دغه دی چې هغه زمونږ نور خلک یې وګوري چې هغې ته متاثر شي دغه شي نو زه د خپل کل ته ویم نوی نسل ته ویم چې تاسو کار دغه کې چې دا مخ په تګ روان شي ځکه چې زما خو دا عمر دی سبا بدنی نو چې زما بل خوشي که نه نو چې هغه دغه شي نو چې داسې سلسله روانی نو زه زمونږ کلچر زمونږ کل کلتور دا به جمدی پاتې شي ډېر مننه امیر خان لاله خوشاله شي کتونکو دا و امیر خان لاله تاسو سره مخامخ کو په دغه سکرین به تاسو ته د دوی دغه چې کوم آرټ دی کوم پن دی دغه هم تاسو ته باقی د زیر ازي دغه د دوی د لاسو جوړ شوی چونکې دا سیزونه د سامان چې کوم دوی جوړ کړی دا موږ تاسو ته په پروګرام کې ډایرکټ هم ښودلی شو خو چونکې د دوی د تخبۍ نه مردان ته کډه راغلې نو سامان لا فلحال لږ ځای بې ځای پروت دی بهرحال انشاءالله امیر خان لاله وایي چې موږ به یو شوکیس دی دپاره جوړو باقی دا به کې ښکلې صفه پراتی بیا هم زمونږ کوشش چې راشو تاسو دغه سامان ډایرکټ وی هم نه موږ تاسو ته وښیو باقی دا چې دا سیز دی دا سیز دی انشاءالله که جون وپا وکړی یو ځل به بیا راځو تاسو ته به د امیر خان لاله دغه پن په دغه شیشه باندې مخامخ کوو تر هغې پورې خپل کوربه جلال صافي او کیمرامین ساجد فوټوګرافر له اجازت ورکوي خا د باد او بریالي اوسئ د الله په امان.